ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنو تاسو ګورئ چې فرش ان شاء الله په دې ویډیو کې موږ د پیوټ پوینټ انډیکیټر ورغی چې پیوټ پوینټ انډیکیټر څخه استفادې سره موږ پروفیټ او ټریس څنګه کولای شو چې خپل ویډیو سٹارټ کو انډیکیټر راکولاو پیوټ پوینټ لیکو پیوټ پوینټ هم راکولاو کې کول ته ډیر زیات های لو داسې نور انټراډے او نو ډیر زیات پیوټ پوینټ انډیکیټر راکولاوي او تاسو به کوم یو کلیک پیوټ پوینټ سټانډرډ به راکولاوي څنګه هم ټچ کې شاته به اپلای شي دلته شاته شو ګورئ شاته اپلای شو دا د اپلای شو دا ګولډن کلرونه چې ګورئ دا شاته ټول پیوټ پوینټ خطونه دي صحیح شو دې کې اوس موږ یو دوه سیټینګ کوو دوه سیټینګ ستاسو د اسانتیا لپاره ستاسو د صحیح نورم اکورسي زیاتېدو لپاره یو بل ته راشئ سیټینګ ته لاړئ د خپل پیوټ پوینټ سیټینګ ته لاړئ ټیب ته لاړئ ټیب کې صرف دا فیبوناچي کوي فیبوناچي نه بعد بل سیټینګ چینج کوي بل د دې دغه پی دی کې مینس کې یو پی خط دی ګورئ دا نور اس خطونه دي او په دې مینس کې یو پی خط دی نو د پی خط کلر به لږ چینج کړو چې هلته موږ ته ښکاره معلوم شي که تاسو یې نه چینج کوئ پروا نه کوي تاسو هر یو کلر ورکوی شئ دلته به موږ داسې یو ګلابي غوندې پیکا ګلابي کلر ورکړو چې هلته موږ ته صرف معلوم شي دا د ګلابي کلر هم ورکوي دا چې موږ سره پی معلوم شي نو پی کې دلته یو سټریټجي و دې کې ټریډ څنګه کولی شو ټریډ ګوره یو سټریټجي په پی کې د پی خط یو سټریټجي به وښیي او سپورټ رجسټریشن خو تېرو ویډیوګانو کې موږ ویلي خو دې کې هماغه شی انشاءالله زه ورته دې کې مثالونه درکړم چې دې کې څنګه ټریډ کوئ خو اول به د پی څنګه ټریډ کوئ پی کې ګوره دا ټریډ وکړئ چې کله مارکیټ کله چې پی سټارټېږي پی خط نوی جوړېږي نو د پی سره چې کوم مارکیټ د پی خط نه لاندې شروع شي پی خط نه څنګه لاندې شروع شي نو تاسو دې کې اکثریت سیل ټریډ کوئ صحیح شو سیل ټریډ کوئ ځکه چې د پی خط اکثریت یو سینټرل خط دی نو سینټرل خط کې که مارکیټ اپ ځي نو بره کوشش کوي که ډاون ځي نو ډاون نور هم کوشش کوي نو همدا شانتې تاسو د پی خط سره چې کله پی خط سره مارکیټ ډاون یې لاندې وي نو تاسو اکثریت سیل کوئ صحیح شو او همدا شانتې که د پی خط نه مارکیټ بره وي نو دا امکان لري چې مارکیټ بره نور هم لاړ شي نو تاسو بیا په دې کې چې کوئ بای کوئ چې بای پوزیشن او په دې پی نه چې لاندې دې کې به سیل پوزیشن لګوئ صحیح شو همدا شانتې تاسو کولی شئ چې د پی په خط سره د پی خط استفادې سره تاسو ښه اسانه او ښه ټریډونه واخیستی شئ راځئ چې لږ نور هم شاته لاړ شو چې نور هم یو څو اګزامپله د پی دپاره درکړم صحیح شو دلته ګورئ دلته تاسو وګورئ چې د پی خط نه مارکیټ چې شروع شوی دلته چېرې شروع شوی لاندې شروع شوی صحیح شو دلته وګورئ مارکیټ د پی خط دا ګوره پی خط شروع دی او دلته مارکیټ لاندې نه شروع دی نو دلته امکان دی چې مارکیټ ډاون لاړ شي او دلته اپ ټرین تللی ګوره بیا لاندې راغلی دی خو که دلته موږ سیر والی لږ پروفیټ یې راکولو تاسو لږ پروفیټ اکثریت بک کوئ لږ پروفیټ د پی خط سره چې کوم ټریډونه تاسو لګوئ هغه لږ پروفیټ کې اکثریت بک کوئ ځکه چې بعضې وخت کې ټریډ لیمټ د سره بیلنس زیات وي په اکاونټ کې نو سې د غټ ټریډ ولګوئ پروا نه کوي خو که لیمټ د سره کم وي نو تاسو څومره چې وړوکی پروفیټ اړئ روزمره نو هغومره تاسو دوام ډېر او تاسو به پروفیټ به روزمره هره ورځ زیاتېږي او تاسو اکاونټ به ډبل کېږي صحیح ده انشاءالله همدا شانتې ګورئ دلته اوس وګورئ دا چې دلته موږ ته اشاره راکړه چې ډاون ځي نو همدغسې دلته لږ بره لاړو خو څومره ډاون موو یې وکړي صحیح شو نو همدا شان تاسو په دې کې څه کولی شئ د پی خط په مطابق سره چې ډاون لاندې مارکیټ سټارټ شي سیل کوشش کوئ چې بره مارکیټ کولاو شي د پی خط نه تاسو بیا بای کوشش کوئ دې خط اوس وګورئ دلته پی خط دی ګوره دا پی خط جوړ شوی دی د پی خط سره دلته ټچ کې مارکیټ بره جوړ شوی بره روان دی نو دلته وګوره مارکیټ څومره بای دلته که تاسو بای لګولی وی یا دلته هم بای لګولی و نو تاسو وګورئ څومره یو غټ پروفیټ هم دلته حاصل کړی شو صحیح شو راځئ ښه دا خو د پی د خط نه استفادې سره تاسو ټریډ څنګه لګولی شئ اوس که مطلب پی تاسو نه مس شي یعنې پی ټریډ تاسو نه مس شي د پی خط سره نږدې تاسو نه ټریډ مس شي نو تاسو بیا څنګه په سپورټ رزسټنس څنګه استفادې سره ټریډ ولګوئ ګوره سپورټ رزسټنس هم همدا شانتې دی سپورټ رزسټنس کې چې کله سپورټ کوي کله چې سپورټ کوي مارکیټ مطلب یو دفعه دلته سپورټ وکړي دا د په دې ځای کې سپورټ لین کې یو دفعه سپورټ وکړي دلته به ټریډ نه لګي یو خو د اولني سپورټ کې به ټریډ نه لګي دویم سپورټ ته راغی دویم سپورټ کې چې دی یو دفعه یو دفعه بره چې مطلب مارکیټ لاړ یو دفعه سپورټ یې واغستو نو یو شین کینډل جوړ شي چې بل شین کینډل جوړېږي تاسو دلته به ټریډ ولګئ دا ور لږ لاندې راغی وګوره دې ځای پورې ښه پروفیټ درکړي دې ځای کې تاسو خپل پروفیټ اخیستی شو یا مطلب یو پرسنټ تاسو خپل 1 ریشیو ټارګیټ خپل ټارګیټ ټیک پروفیټ ټارګیټ دی او خپل پروفیټ بک کوئ صحیح شو
همدا شان تاسو وګورئ که بریک آوټ وخت نو بریک آوټ کې په اولنی بریک آوټ کې ټریډ مه کوئ لکه وګورئ دلته فیک بریک آوټ یې وکړ وګورئ بیا بره لاړو نو تاسو په اولنی بریک آوټ کې ټریډ مه کوئ چې ښه بریک آوټ بیا راتاو شو چې یو لاندې یو سور کینډل جوړ شو دویم سور کینډل کې ټریډ وکړئ دا وګوره څومره پروفیټیبل ټریډ دی وګوره دلته ایزي پورې تاسو خپل د S2 پورې خپل ټیک پروفیټ اغستی شو S2 نه هم نور هم لاندې راغلی دی نو دغه شان دی تاسو خپل شی کولی شئ خپل ټریډونه پلیس کولی شئ د همدغه د سپورټ په لیول کې یا د ریزسټنس په همداسې ریزسټنس هم اګزامپل ته راشو لکه ریزسټنس ته چې دلته وګورو ریزسټنس کې دلته به موږ دیزي کې یو ښه اګزامپل وګورو چې دیزي کې تاسو وګورئ یو اګزامپل ریزسټنس کې دلته هم دی دیزي کې تاسو وګورئ دلته تاسو چې ما مخکې ویلې چې په اولني ریزسټنس کې اولني سپورټ کې تاسو ټریډ مه کوئ دلته هم په اولني ریزسټنس کې دا دی په اولني ریزسټنس کې ټریډ مه کوئ وګوره بره زور کړی دی خو بیا هم سیلران زیات زورور شوي دي دا د مارکیټ یې لاندې راغورځولی وګوره دلته چې لاندې راتاوې کې نو یو سور کینډل بل سور کینډل کې ټریډ سیل ګوره لږ بره تللی نور څومره موو لاندې کړی دی چېرته یې موو کړی لاندې موو کړی نو همدا شان دی تاسو کولی شئ چې د هر سپورټ او ریزسټنس په حساب سره تاسو کولی شئ خپل ټریډونه اخیستی شئ اوس دلته تاسو وګورئ دلته یو بله خبره مهمه ده چې دلته وګورئ دا ریزسټنس خط دی ریزسټنس خط دلته بریک کړی دی بره تللی اوس د دې دپاره چې دا مارکیټ واپس لاندې راځي خو دا یو سپورټ جوړیږي سپورټ خط جوړیږي صحیح ده دلته خو ار لیکلی خو چې واپس بره نه لاندې پرې راځي نو دا یو سپورټ خط جوړوي نو اوس تاسو دیزي کې احتیاط کوئ که چیرې لاندې یو ښه کینډل باندې موو ډاون وکړي لکه دلته چې دا سور کینډل لاندې جوړ شوی دلته یو بل سور کینډل دیزي پورې جوړ شوی نو دیزي کې موږ څه کوو ټریډ لګوو لاندې دپاره سیل دپاره خو لاندې جوړ شو یو دانه جوړ شو بیا شین جوړ شو واپس بیا نور واړه کینډلې جوړ شوي نو دلته امکان شته چې مارکیټ بره لاړ شي نو تاسو دیزي کې څه کولی شو یو شین کینډل نه بعد بل شین کینډل سره دلته هم بای کولی شو وګوره لږ موو بیا وړاندې کړی خو ښه غټ پروفیټ یې دیزي پورې ورکړی خو که دیزي پورې تاسو خپل ټارګیټ بوک کړی ښه پروفیټ و نو همدا شان دي تاسو دې خبرې ته احتیاط کوئ چې ریزسټنس یا سپورټ دواړه چې کله بریک کیږي د بریک نه بعد هماغه مارکیټ دپاره سپورټ ریزسټنس کیږي او ریزسټنس سپورټ کیږي په دې خبره خو انشاءالله پوه شئ لکه دې دپاره څنګه چې دا خط مخکې ریزسټنس و دې مارکیټ چې دیزي نه مارکیټ بره روان و خو دا خط ورته شو دا خط ورته ریزسټنس و خو که مارکیټ دیزي نه بره لاړو واپس دلته راځي نو دا د څه شو سپورټ لیول شو صحیح شو انشاءالله په دې خبره ما مخکې په سپورټ ریزسټنس ویډیو کې هم ذکر کړی و خو دې کې هم مهمه ده ځکه چې بعضې خلکو دې خبرې ته فکر نه چې دا بریک آوټ نه بعد دا سپورټ ریزسټنس کیږي او که نه نو مطلب دې نه فایده اخیستل کیږي که نه نو دلته اوس تاسو دیزي کې هم تاسو وګورئ که دیزي کې تاسو وګورو چې دلته وګوره مارکیټ څه کړی بریک آوټ کړی دی بریک آوټ یې کړی واپس دا څه شو اوس مخکې دا یو سپورټ و اوس دا څه شو د همدې مارکیټ دپاره دیزي نه بره ځي نو دیزي دپاره دا ریزسټنس خط شو څه شو دا ریزسټنس خط شو دا خط همدا زیړ خط دا ګولډن خط څه شو ریزسټنس خط شو نو دې خاطره تاسو دې احتیاط کوئ چې کله مارکیټ بریک آوټ کوي نو د بریک آوټ نه بعد تاسو هغې نه فایده اخیستی شئ چې دوباره بره ټچ وکړي هماغه مخکیني سپورټ سره هماغه مخکینی سپورټ چې اوس ریزسټنس دی هغه سره ټچ وکړي نو امکان لري چې دیزي نه ډاون مارکیټ لاړ شي لکه دلته چې سپورټ ریزسټنس یې کړی مارکیټ ډاون تللی دی صحیح شو بیا دلته بیا سپورټ کړی دا دی بره تللی نو دیزي نه امکان لري چې مارکیټ یا به بای ځي یا به ډاون ځي نو دا اوس دلته امکان ډېر لري چې دیزي نه دا سپورټ وکړي او بره لاړ شي نو دیزي کې هم تاسو ټریډ یا دلته لږ یو دوه شنه کینډلې جوړې شي دیزي کې ټریډ بای کولی شي دیزي پورې ښه پروفیټ دی نو دغه شان دی تاسو انشاءالله د دې د شي نه د پوینټ څخه پوینټ انډیکیټر څخه تاسو استفادې سره ښه پروفیټیبل ټریډونه کوئ چې انشاءالله او بیا هم څه مشکل کمنټ باکس کې میسج وکړئ نمبر باندې رابطه وکړئ انشاءالله مشکل کوشش کوو چې مشکل هم حل شي تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته